औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअलमू अन्ना फ़ीकुम रसूलल्लाह। द आयात ताल्लुक आग कानूनी अव्वल या उसूल अव्वल या अदब अव्वल सरदे चिकम तासो परुंबनी आयात के वेलो या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू। द आयात खुलासा दादा कि मुसलमानानो प पैगंबर बांदे स्तासो इताअत जरूरी न दे, बल्कि पतासो बांदे द पैगंबर इताअत और ताबेदारी लाजमी दा। और यकीनन पदग ताबेदारी और इताअत की स्तासो द द्वाड़ो जानो कामयाबी दा। नुज़का कुरान करीम हुई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वअलमू अन्ना फ़ीकुम रसूलल्लाह। यकीनन पतासों के रसूल द अल्लाह मौजूद दे। रसूल द अल्लाह मौजूद दे और यकीनन पाग वक्त की मौजूद हो मौजूद हो पाग वक्त की और पदी वक्त की का रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़ाशल अहादीस मौजूदी तरीके मौजूद था। नुज़काइज़े हुई वालम औ पोशाई अन्ना फ़ीकुम यकीनन पतासों के रसूल द अल्लाह मौजूद दे कचर ताबेदारी उकीस्तासों फ़ी कसीर मिनल अम्र पडेरों कारुनोस्तासों के लानित्तुम सब मकसद खामखा मुशक्कत के बा वाचोले शैतासो खामखा तंग बा शैतासो। द्रेम मानो का लानित्तुम खामखा तकलीफ के बा प्रियुज़ैतासो। ज़कची ज़माना दा ए द वही दा और सिलसिला द वही दा नो ख्याल कवा वरपसी गोरा वलाकिन्नल्लाह लेकिन अल्लाह करीम हब्बबा इलैकुमुल ईमान खाइस्ता करे दे तासोता या महबूब करे दे तासोता ईमान वज़य्यनहु औ मुज़य्यन करे दे दा ईमान खाइस्ता करे दे दा ईमान फ़ी कुलूबिकुम पजुन उस्तासों के फ़ी कुलूबिकुम पज़रुन उस्तासों की। मालूम अशवा चिदा ईमान खाइस्ता दे द सहाबो पज़रुनों के और द सहाबो दा ज़रुना दा खाइस्ता दी पर ईमान सरा और परुनी दर्स की मेता उसते वेलू ए दा से हुआ चे सहाबा बगैर द ईमाना पाते के दे नशी और ईमान बगैर द सहाबो ना पाते के दे नशी। सहाबा लोई खलक दे नुज़काइज़े हुई वलाकिन्नल्लाह लेकिन अल्लाह करीम हब्बबा इलैकुमुल ईमान महबूब करे दे तासोता खाइस्ता करे दे तासोता ईमान और खाइस्ता करे दे दा ईमान फ़ी कुलूबिकुम पजुन उस्तासों के वकर्रहा इलैकुमुल कुफ्रा और बदी अखकारा करे दे तासोता कुफर वल फुसूका औ फिसक वल इस्यान औ नाफरमानी। पूछ भाई साहब वकर्रहा बद अखकारा करे दे अल कुफ्रा वल फुसूका वल इस्यान
سیدہ جی اولائکا ویدغا کسان هم الراشدون هم دویدی پسم علار باندی را روان یا دویم انداز اولائکا دغا کسان یعنی دغا دلع د صحابو دغا جماعت د صحابو هم الراشدون هم دویدی کامیاب مندن کے الراشدون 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 علماء تفسیر معنی کی دا الراشدون وی الکاملون فی الرشد والثابتون والثابتون استقامت علی دینهم الراشدون الکاملون فی الرشد کامل دی کامل والثابتون استقامت علی دینهم پا دین باندې دا سیدی لکا غر او بعضی علماء معنی کی الراشدون الاستقامت علی طریق الحق علی طریق الحق کلک دی اے دا حق پلارا باندے کلک دی کلک اس پا دی صورت کی دا تور و مور دا سکڑا کنا چی سمع مردار اکڑا وہ کپوئی گی پہ فضل من اللہ اے مفعول لہو دیکھا فضل من اللہ دا وجہ دا فضل دا اللہ نا و نعمہ او دا وجہ دا نعمت دا اللہ نا واللہ او اللہ چی دے علیم ان پوا دے حکیم دا حکمتن بادشاہ دے دا حکمتن بادشاہ دے وَإِن طَائِفَتَانَ اے بل قانون ذکر کئی یا بل اصول ذکر کئی یا بل ادب ذکر کئی اصلاح بین الارکان مسلمانانو ڈلے آپس کیوں نہ خطی نو تب سکائے پوکے بور کئے نو راپا سے دا غوی پا ترمینس کی صلح کا دا غوی پا ترمینس کی روغ کا دا نچ یو طرف تا ور گرزے بل طرف تا کوزہ گرزے دا سی با نکائے دا سی با نکائے قرآن تا تا حکم راو لے گا وَإِن طَائِفَتَانِ او کچری دو ڈلی من المؤمنین دا مومنانونا جنگ اکی نفا اصلحو بینہما پا صلح اکی پا میز دا دی دواروں کی صلح اکا کہ پا جنگ شوی کا نا یو بل تیلاس کرو نو دانا چیتا نا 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 ستا کار سا دے فا اصلحو بینہما تب صلح کئی وصلح خیر صلح بہتر دا او زمان دا سکی پنے کئی دراو رسی دوی خالی پوکے ورکی نخلی ام دوی خپکے گئے بنا نخلول ام دوی کی سمک سادا ویالا کئی تا زمان پا خبر غوگ نیک دیکھنا ما تا پتا دا سڑا دا دوی اغا پلار کا مسلو دا دوی اغا نیکا کا مسلو دوی دا لول نا بغیر نپوئی گی سڑا نو خی پم کی نو چی درس شی گنا نو زرد آغا طرف تلار شی یا سڑا نو اس دا خبر دا لولو خود دیتا ہو گورا مستی کھڑے دا نو زتا دی خودے روح کی بیا با گورے ماشاءاللہ اغاو تا پم کی ابی اللہ سوچ کی یا اللہ ماو بخی اللہ برانوی تا بزو بخم تکا تراشا تا خالی کا تراشا تا بزو بخم خودے تو گو رہے مسلمانانو دا دو ڈلو دا دو تنو جنگو شو ستاکار روغ کولی حق وینا کولی چے کم نا حق دے اغتا نا حق وایا چے کم حق دے اغتا حق وایا دانا چیارا نا حق آغا دے چے کم ستا بدی شی چے کم ستا خیشی اغا حق دے نو دا با پکیم نہیں خوا دا یا ساتا منگ پا دا غزے کی مار خو کزے ما کبل لے کبل لے کبل لے پا دا غزے کی منگ مار خو نو زکا قرآن کریم ہوئی
فاصلحوا بینهما پس صلح اوکئی پمیز د دې دواړو کې فإن بغت احداهما پس کچری زیاتیو کې یو د دوینا علی الاخرى پبل ډلې باندې نو فقاتلوا پس او جنگي گئی د آغا ډلې سره چې چا زیاتی کړي دي یعنی د آغا زیاتی کوونکو سره مظلوم سره ودرېږه الک اوس دس رہے ما رومبے سوال کو تازیاتے ہو اس دے پری خودل نشت داغس رو ودرے گا داغم رستاو کا او ترسو پورے حتی تردی پورے چی راو گرزی الہ امر اللہ حکم دا اللہ تا دا اللہ حکم تا غاڑ کی دی بھائی بس زمانہ زیادے شوے دے جی بل ناروا میں کڑے دا زیادے میں کڑے دے نو اس کے نا دوبی پتر میں اس کے روغ ہوگا دوبی پتر میں اس کے سو کا روغ ہوگا او یقیناً دا روغ کول ندی دا لوی حیثیت لری لوی مقام لری حدیث کے راضی کا نا چی دا دو تنو پتر میں اس کے ورانے او سوک دا غوی دا روغی لپارا منڈا تر لوی دا غوی دا روغی لپارا ایک کوششو نہ کئی او چی کل دا غوی دوارو یو بل سلاس ملاوی گی اے اللہ دا فریختو پا مجلس کی وی چی فریختو گواہ وسائی پا دی روغا کی چی سمرا کسان ناس سی ٹولو بخنما کری چی پا اخلاص بات دی دا روغ کون کی پا صحیح نیت لی جائی کنا اللہ دا دوارو پزرک کی نرمی راولی خود چی دا روغ کون کی پا خپلا پا کیوں گوتی ہوئی بیا روغ نرازی بی نکی گی حلکا ہوئی نکی گی تا کڑے کلا دا ہویا تا خوشی نور پلیت کوایا تا پا اخلاص باندی آرام شا تا گورا دا اللہ نصرت بستاس رہی دا اللہ مدد بستاس رہی دا اللہ امداد بتاس رہی وہ زمان خلقو کی دا نشتا کہ ناری ندی اگوی ہم دغا ظلم و زیادے دے او کہ پکور کی زنانہ دی اے خواخیانی دی انگیندو کی پاپس نو حق ہوا ہے کنا چی کمی تا گناہ دو ہے تا تا گناہ دے خو آئیز یو مخ کا چل لے یو راچو تا کی پسر کی نی بلا پویزی اخپو تا کی لے نو دا سے خکور نہ چلی دا سے خوار سے گڑ ورش نو زکا قرآن کریم ہوئی چی گورا خیال کوا خیال کوا ستا مسلمانان نو ندی اے دون خطا ستا کار سدے فاصلحو بینہما دا ہوئی پترمیز کے روغ ہوا او کچری پدوی کی یو پبل زیادے کئی تا دا مظلوم سود رے گا دا ظالم خلاف او کچری دا ظالم اخپل دا ظلم نا راو گرزے دا اللہ حکم تا غاڑا کے خلا نو باس بیا بدوی پتر میں اس کی کینی روغا بو کی صحیح دا جی زکائی دے ہوئی فَإِن فَآتَ پس کا راو گرزیدہ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا پس صلحاؤں کہیں پمیز دوی دواروں کی بالعدل پا انصاف پا عدل و اقسطوں او پا انصاف پا عدل و انصاف سر دانا دمو کتانا بزیز توباس کتم نا اللہ وی نا دا سے بنا کئی سے چلو گو ایسا یقینو کا ویو تیم وی زیم ویما تو ماوری زو ماورم خوچی خبر عمل لراشی سیپر بٹا سیپر دا قرآن خود دا سے عجیب دین دے گا نا دا سے عجیب کتاب دے اور دین اسلام دا سے عجیب یو دین دے گا نا چی دے دا امن درس ورکی دا محبت درس ورکی عدل و انصاف دا مسلمان سکے چی یو کافر ولی نہیں چی دا غم خبر راشی نو عدل و دا انصاف نبکار اخلی او کہ یقین نرازی لگوانی سورت مائدہ گورا شاب تکڑش سورت مائدہ آیت نمبر 2 وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ اُدْئِنَ پارئی تاسو بغض دا یو قوم دا سنے جد اللہ وینا دا سی بنا کئی چا بغض بزانت نہ اڑان دے کے بے انصاف نہ شکو لے دغه شانتی په بل صورت کې راځي او دې نه پاري تاسو بغض د یو قوم چې انصاف نه کوي انصاف کوي انصاف نه کار اخلي نو ځکه یې وي
فاصلحوا بینہما فصلحو کئی پمیز دوی دواروں کے بالعدل فعدل او انصاف ان اللہ یقینا اللہ کریم یحب المقسطین من کئی دا انصاف کا ان کو سرا دا چا سرا دا انصاف کا ان کو سرا انصاف تایید جی او ورپسی سوئی اے علت دا ما قبل لپارا انما المؤمنون بے شک مسلمانان اخوتون رندی پا آپس کی بیعتبار دا دین فاصلحوا بین اخوائکم فصلح کوئی پمیز درون اخپلو پمیز درون اخپلو وہاں واتقوا اللہ او یریگا دا اللہ نا چرتا دا چا طرف داریونا کی دانا چی یو مالدار اتالے کڑے مڑے اتو یرانو اجی سیب غریب نو خبر اجی سیب تا پا نو دا اجی سیب دا کورنا چی دا لوڑ اتلی دے او دو دا جی سیب دا کورنا چی دا چاڑیت لینو ولی دل چا دا بیوشی استن لگولوا او خبر اتا نکای اگا کڑے چرک دی خوڑن لے وزدکا جی سیب پاکای خودے تو واتقوا اللہ دا اللہ نو یرے گا حق خبر کوا حق خبر یقینو ساتے دا دنیا فانی دا تاسو پا اے سورت مائدہ کے دغه شان دی نورو سورتونو کی ویلی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا چی دا فاروق لقب ملاو شویو اگا واقعہ تاسو نو آوری دی چی دا یو منافق چی پا ظاہر کلمہ ویلا دا یو یہودی سر لانجر آلا منافق وی چی رازی ستاسو عالم لزو ولی دا غوی عالم با الغتو من الغتو ولو کانا پیشو سر بڑی بے خوڑی نو چا بچی بڑی ورکڑی نو بس پیسلہ بدا گوا یہودی وی نا ستاسو پیغمبر بانے و فیصلہ کو خو یہودی پا خبرو کی تیزو اپا دی منافق ذرا ورشو نبی علیہ السلام لا فیصلہ راوڑا نبی علیہ السلام دا دوارو جانب خبر واوری دا نو پا دغا معاملہ کی خبر خیاس ساتا ہے دانا چی سوکرا بانے فتوہ لگی چی یہودی تے پا حق ہوئی پا دغا معاملہ کی پا دغا کیس کی یہودی پا حق ہو نبی علیہ السلام دا یہودی پا حق کے فیصلہ ہوگا یہودی دیکھا دا پا حق کے دا منافق وی یرا وی خواہ دینا چی عمر سیب لور شو غیر آزا عمر سیب لبلار شو و چی سنگ عمر سیب خواہ لرالا دا دا خو پجرہ کی داوا چی عمر خود یہودیانو خلاف دے دیر سخ نو چی سنگ دا عمر سیب خواہ لرالا اگا یہودی ورطوی عمرہ زما دادا چی کم معاملہ دا کم کیس تے دا کیس منگ ستاسو پیغمبر لوڑے ہو او ستاسو پیغمبر دا دوارو طرف خبر اوریدی دی او بیا پا دی کیس کے اگر زما پا حق کے فیصلہ کردی دا خستا دا مسلمان رور ندے اقبل دا پیغمبر دا فیصلے باندے مطمئن ندے دا مسلمان ورتزکوی چی پا جب لا الہ الا اللہ وے کنا اگر چی پجڑا کی دن دا تکا تورا بلاوا عمر سے بھی خواہ لکہ زی زما دا پیغمبر پا فیصلہ مطمئن نہ دے وی آو ادھر آتا ہوئی چی عمر سے لبلار شو اگا پا دی فیصلہ باندی نظر ثانی ہو کی سب ہو کی نظر ثانی عمروی ساتھ نظر ثانی کوم دن دلار تورے رواغا سا راتلو سرے چی تورا تاوک لگانا منافق لے چرا پرے خوالا سر آخوا پرو دو بدن دیکھوا ویدہ دا عمر نظر ثانی دا ویدہ دا عمر نظر ثانی دا چی کم یو کس زما دا پیغمبر پا فیصلہ باندی مطمئن نہیں نو دا عمر دا پا بارا کی دا فیصلہ دا فیصلہ نو یا ساتی عزت مندو قرآن کریم ہوئی انما المؤمنون بے شک مومنان اخوتون روندی پاپس کی فاصلحوا بین اخوائکم فصلح کوئی روغ کوئی پمیز درونو اخپلوں کی واتقوا اللہ اللہ نہ بیارے گی دانا جیو دو ایرہ لالا جی ہے خان جی ہے پلان کے جی ہے پلان کے جی ہے ایسا پیڑا در لابرم خان جی دوی ہے
حق خبره کوا واتقوا الله او یریگا دا الله نا او یقینا کدا الله یرستا پسره کرالا نو لعلکم ترحمون نو پتا سو باندې برحم وکړې شي پتا سو باندې بس وکړې شي رحم یا ایها الذین آمنو بل قانون ذکر کئ اے د خپل د ارکانو د توهین نزان بچ ساته دا سینه یو قوم دی په بل قوم پورې ټوکې کوي الوی داوم وی قوم دی ادا خو زمونږ د نیکه په وخت کې به بیزي سرولې اچھا څوک وی ګډې به سرولې څوک وی جرندې به دغه کولې الله وی مکوه کنه ټوکې مکوه یو قوم په بل قوم پورې ټوکې کوي دا سبب د جدال جوړیږي جګړه جوړیږي ان د یو زنانه په بل زنانه پورې ټوکې الله دې ته وګوره نو دا دې ته وګوره دا خبره د جنگ ده اړو دې ته مګوره ته الله ته وګوره ان شاء الله پدې باندې به سبا خبره کوو سورۃ حجرات ته پدې کې دا چې کم اصول دي دا کې زمنګ د معاشري هر یو خبره ده ځکه چې د صورت دعوه ده اصلاح د معاشري کوي او اصلاح د معاشري بسنګ کیږي د یو بل د ټوکو نزان بچ کوي یو بل پورې ټوکی مکوي غیبت مکوي بهتانونه مکوي ګمانونه مکوي دا ټول مخه ته روان دي ان شاء الله الله رب العزت زمنګ دا درس په خپل دربار کې قبول او منظور کړي بالخصوص زما د مور او پلار لپاره زمونږ د میانی کونو لپاره زمونږ د تمام اساتذه کرامو د شيوخ لپاره د تمام اهل حق علماء کرامو لپاره طلباء کرامو لپاره د طالبات لپاره ستاسو لپاره ستاسو د مور او پلار او د میانی کونو لپاره زمونږ د لپاره زمونږ د اهل عیال لپاره زمونږ د وړو لپاره زمونږ د کور والو لپاره الله رب العزت ذریعہ د نجات ذریعہ د خلاصي ذریعہ د بخانه وګرځي او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوي دي الله دې ټولو بخنه وکي دا چې کته کومه دعا کیږي یقینا داوم زمنګ د دین اسلام په اعتبار خورم و د مور په زیوم و دوی لپاره دعا کوي چې الله دې د دوی بخنه وکي الله دې د دوی درجات بلند کړي او الله دې د دوی کورونو له زړه صبر ورکړي او چې څومره بیمار دي الله دې ټول شفای کامله او صحت کامله ورکړي او چې څومره پریشان حال دي الله دې ټول پریشانی په خوشاله باندې بدل کړي او بیا خاص کر طلبه خو پریشان دي او دي ځکه چې د بازو د مدرسو امتحان دي بازو د وفاق امتحان را خلاص دي الله دې ټول په خلم برو کې پاس کی او چې څومره بیا اولاد دي الله دې ټول جوړې د اولاد د نعمت نه ډک کی او چې نارینه اولاد نشتا الله دې غو جوړې د نارینه اولاد د نعمت نه ډک کی او چې کم اولاد والدي الله دې غوي اولاد سره زمنګ اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کی الله دې خپل دین صفایان جوړ کی الله دې خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوړ کی اور الله دې صحیح مسلمانان جوړ کی الله زمنګ د ټولو ګناہوں معاف کی الله زمنګ د ټولو خاتمه په ایمان باندې نصیب کی او خاص کر په وخت بزن کدن دا خیسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زموږ په جواب باندې جاری او ساری وګرځي واخر دعوانا